السلام عليكم دوستانو دا چې کوم دین د علاقه دا شي خپل علاقه دا چې د دینه بل خسته علاقه شته دینه برې چې کوم دینو معنا علاقه دا معنا نه برخه خېدي هغه خنه په لګېدر دی د ګېدر نه بیا کوپلې بیا نټای دا بیا جبا دا او چې بیا دا شانت راځه تجمیر شته جو تخبره خان دی ابو شي دنده دا دې لپاره سیل د لپاره خلک راځي او ډېره خسته ملکونه دي ونې یاداو چې پکې وګوري سړی اریانېږي د سیل دپاره ټول راځي لهکیا نه راځي لکه لوګي خوړ کې ولاړې پورته ځي سیل دپاره ځي او دې غاړې خو بیا ناټۍ یا کوپو او کوستان علاقه چې ده هغه ډېره زبردست علاقه ده اوچت چې غره ته سړی وخېږي کته شاپور علاقه چې اوچته ښکارېږي لکه شیشه او پاپل سیندونه دي او کوستان هغه ښکارېږي خلق ته خواش ته چې راشي وته سیل لپاره راشي دا هو ډیر زبردست ملک دی لکه زبردست ملکونه دی لکه په چې له پورته بیا منجوریم شوې ده د روډ لپاره هغه تخ پر خان ته هوټل جوړیږي سیل لپاره نقشې غورځېدل دي نقشې دا وي غورځول دي لکه